الله رسول فرمایي چې مور په مبند دا خبره پیش کړلا چې د مکه غرینه درته سره زره کوي چې موار ضرورتو کو چې الله مو ته خدا پسندو چې یو اورز په ډاک ناس ماړی خرو او دوه ما اورز وژاو چې په کې ما اورز باندې وژاو به تو طرف ته سول زوري کاو او تو یو داو او چې کله په ناس ډاکوم به اوس د تو شکر یاد کاو د تو تعریف کاو شیخ زکریا رحمت الله علیه لیکي چې دا د ایغ مقدس ذات حال دا چې میشتو سي د ایغ نومو خستین کی و دو پا امت شکیدل بنده میش فخر دا چی ده ده هر حبره ده میر ده پورا ده تیبا کا پیلا دا ننی زدمن ده پا دنیا شه پا سل فیصد شه ده آتیالاس فیصد ده خالق ټول د دنیا او د دولت او د عہده او د شهرت ته پورا باغ دوړ لاګیا دا ګنده لاګیا چې دا شای میشته په لور شه روشي دا شای میشته په لور شه روشي دا میشته په لور شه روشي ته په دا نامک شه وګوره چې مو ته رسول سرنګ زندگی ته راکړی دا وې مو ته نبی ته الله رب العالمین غرینا د سره زره کول او د بیا انکار کړه دا خود ټکا د دغزوی سره تعلق لري چې په دغزوی ش اخرات وي چې په دا د شو په دغزوی ش د دارو شي چې مارګ شتا او یو ورځ او خوشلی رابطه داري ژوند او دا هر څه پته کول ول دي او په دا ش حالي دمر وخت راول په چار دی جیسے مرا وقت اللہ رو کڑا دا چی بس ریغش پہ او رزے تیرے شی پہ آغا خلق کامیاب دا وہ اگر تچکیما پہ مقدر شی آغا ملاوی جی او دا آخرت گا ٹیر ٹیلائی دوڑے چارے کائی چاکیم سی اور تا لکلی اللہ آغا اور تا ملاوی جی او دغی سرا سرا دا آخرت گا ٹیر شی ریکڑی ہے وہ اللہ پا کیا روزی کائی وی کیم خلق چې صرف دنیا مخیتای ریپی مخیتای مې دغه د پوره دی الله خپا کای الله رسول یا خپا کای قبر تانو ګوري کا اخرت تانو ګوري دا دو د مختصر زندگی الله داسې تانګه کو داسې چې د ټینشنې ګلی پته په جیب شې شرای آرام یې نه بیا آرام آی نو دې ټولې خبره واجه دا دو چې میشتو ستا د خپل خوشلی نبی زندگی مخه تا نه دو کچیر میشتو ستا د خپل نبی زندگی مخه تا شلا د صحابه زندگی مخه تا شلا به ټول خلک د ټینشنی نه ختم شي او یو پاکیزه معاشره وا جوړا شي او یو د آرام او د اطمینان زندگی و الله رب العالمین دغه خلک ته ورکای از د الله رسول خان لا دا شای نه دا کنه چې الله رسول دنیا نو غوښتل خو دا شای نه دا کنه الله رسول ته په یو موقع باندې یو صحابي راغی لاس بچیو نه راوستل ورته چې دا الله رسولا په خپل خواشه مې ایمان وروړه دا په خپل خواشه مې هجرت کړه دا په میر د غریبات دا حال دا بچیو نه ته ول چې ورته وښایي بچیوں نے ناسنا دا خطلا منے کرتلا منے چیئے کڑے دے ہر بچی پا ناس پہ رے دلو رہنا کونہ تڑلاو اللہ رسول اس دا خو امتی ہوئے اس تے نبی لام بارش اللہ رسول پخپلا میں سلام و برکہ ادارے دے اکلا کرتا چیگا کڑلا کندے اللہ رسول پا ناس پہ رے ڈابل دعا کونی تڑلی دلو رہ دے واجنا دا په تاسو باندې چیرې دا حالات روغلي نه دي چې کله لوږه راشي او په ناس پرې کونه اوتړې بلش کې سړی ته آرام حاصل شي لش کې ملا سي خاشي وه صحابه و حالو حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه سوي دسته ورشم په ریمول باندې و خلپی سپا کولا پېده کنه یو جواب ابو هريره
nant de ca tan pe capra bande hulpeze sa paca ve, a urez dar taio da nado. Ce de mas ce din abavi, de member pe mion se pretu, o hal că pasar bande, pe maxip ședar bande, daule ce dar bande meragi pe verion porogli di. O perion nei luze na pamzaka pretve. De de sahabai kerame halu. Ala rasul pe iu bog gatshe ka nipa bogshe. وقت حجیر نو به چه حجیر وقت نه یو وقت نه حجیر پراته پشگه یغه شپټه وقت پته ریدا سمرا زړه ورسته شوی بل رسول الله اخ حجیر چې غوله او صفاکوله عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ سره وخت اول چې دا خورا عبد الله تی او خورا دا ورته چې دی الله رسول الله زمېړي موزړه تنه کوي الله رسول ورته چې عبد الله به مو حضرت ته کې جنن مدرې ما سلام او ورځ د جسمه فاړلې نه دی د میشتو سي دی نبی ورته چې عبد الله د مو په مات باندې داسې دور روان دا چې د کول را شنوې په کېر شه پرتی او بیا واخا پای نن چې سمره په ما شراشه خلق خپا دی کنه مستقبل ته خپا دی یا را سکه دا سکه دا سکه دی بل بچه می دی بے اورو وی دی بے کری نہ دی بے غیر پورا زوی نہ دی بے دی دے پورا دمرا سچے بارو بار وی چھ بے دی سب دغه خبره می ټول خراب کړلی په اکول راشن نا آنند نسل نسل راشن نه یور تر هو بیا په غم کا کاڑ وی کا نه کا کاڑ نو د ایک شید پورا ویله پریشان کیږي چا دے تو پلوش شنه داد آسمونه ول راب پلوش شنه د قران آیات سره نه و نه نو قسم نه بینهم معیشتهم عربی چې میش د دې په میون شدار سره تقسیم کړه دا څه کو مالدار وي څه کو کوړ پتی څه کو عرب پتی څه کو لک پتی وي څه کو گزار حال وي څه کو پاکیر وي څه کو مالنګ وي پچاوي کارځي څه کو په پرادی کې رشیدا پرادی کې رشه غربات د تقسیم چا کړه دا الله کړه دا تالا تقسیم او تقدیر سیک بدلاوای نشی اے خوری او مهنت کا وای دغه ته مکلف یی هو دمر خوری او مهنت کول دمر خوری او مهنت کول چې بنا الا پلا ګوره نه رسول پلا ګوره نه حرمه ته ګوره نه حلول ته ګوره نه قبر ته ګوره نه اخرت ته ګوره او لاګیا په مخه بند جز گاټا کاو دا دا ټیک خبره نه دو نو الا رسول او صحابه دا سه زندگی ته راکړی دو ا بی بی فاطمه دا سه لوجه او دا سه حالات تیر کړی دي د همشتو سه په پرمخشه سبق پرتا په دین شنن چې سمرا کما ورسی ده دنیا د محبت ته وجه نرسی په سینا چې دین محبت زیات روشه خو دین د پرو ده زړیا ستړیا و زون وا ستړیا و پیسې وا لگاوه دنګې روا ترا پی روا چې تو سره دښی قیمت ته په سینا شه دا و چې دنیا حرس او محبت سیز یو تیری خو به دنیا دې پورا لاګیا وې نن تبلیغ تا کول تا تلل خلک تا غاټ خبره لیدا شي کنه چې یو کول تبلیغ تلوړ او په دبر ملک شه خو کولی نار ته راي درې کول سالر کول په دې کول نه حکم ډیر کام کا سوندا سي چا په کول شه په یو نیم شه تي اخو دوا په اخو چا دا سن دی وی کای دی خشی دی درهمه دی پیسې محبت پزړ شه دا اسیک چې سیا و چانا چې سیا چا په دا په خلونو نرته دا خدا سه ودا ده نو عزت مند چې کیم شي محبت پزړ شي بیغه د پورا سپارا ساو کای او دیغه د پورا منډه ترا پا ساو کای او دیغه د پورا پخپل زون باندې بشرمی ته راولیا ساو کای نن د خلک په زړه شه د ریپی محبت ته دار شه د ریپی د پورا پزون ته را ایلاګیا دي نو عزت مند چې کله د دین محبت مې په زړه شه روشي په ومن رسا شه جیمایا میاش ته راول هو پرېر دا ټول ژوندګي و درته ساوکاشي شه دین محبت ته په زړه شه چې دین محبت ته په زړه شه د علم محبت ته په زړه شه د الله او د رسول محبت ته په زړه شه استو زهره خبره منل خپرر ته چت ساوکاشي بلکې دیخ په منشا باندې ژوندګي ته راولې و د مزاج جوړ شي دغه ته وګورئ چې د مو استو
په دغه پاکیږي هونه بیا چاره په مخ پرېږدی. خالي په د په مزاج چې پوهېږي به د هغه چې چا په زړه شی دي، نو د علم او د الله او د رسول قدر او محبت پرېږدی. وي دپاره به هغه هر شی سوکای. ها مزدیران لګیای په غره شی غور کندی و دغه نه کولار وبوسید په تیاره تیاره شی ټوله دیرې په دغه شی مې تشکیل و بلوچستان شی بې وچې څنګه کسون هغه کولې کان ته ورنوتل ایرې به ورځ په شهر ته راوله به وار چېښل به نه راورنوتل به هغې شپه په شهر ته راوله. د شپه د ورځو مسلسل دا ویلې ورته سوکای دا ځکه ورته سوکای چې ریپی وه. د دینداري خلکو ته ویلې ګورو نه دو ځکه چا نیکي دو خو په سترګې په دا دنیا شې نه شي لیده. دا د حقیقت ول په غیبه باندې سودو وی دي. نو عزتمند دنیا ششاین دا اے حلولا دنیا دے الله پاک نه غوړي د پورا د صحاوت او د غریبونو خلک د امداد کول په بنیاد باندې او چاته چې محتاج نو وې دنیا او د دولت محبت زړه ته ما چاہیے که محبت مې کیس کې به تاسو د حرم او د حلول تمیز ختم شي. او بل عزتمند سه ورځې د بازار دا داوې خاتم شي. سه ورځې بازار دا داوې خاتم شي. دا سه شپې ورځې تیرې کی چې د عالم مخلوقه به ورسته در پښه روړي چې ډېر ښه سړی وو او قبر ته چې ورسې هغه وي چې تور تلل د مبارک وي او رب ته چې دارېږي او الله رب العالمین یا تو ته د خوښي فیصله کوي. دا سه ورځې تیرې کی څه معنی چې داسې وخت تیر شي چې د عالم مخلوق یا وي چې شادو چې الله څنګ ځان کوي او مزکا درتا وی چې ته چې په موشه ردلې مو ویل چې ته یو ورځ د مو سینې تر سه دا به عزت تا شای نن وزه ته تاو شای چې ته سره کیم سلوک کوم او به ورسته الله درتا په غوسای دا سه ورځ زندگی ته درې غته را کی خوشامه ده ان شاء الله. دعا او امین. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. کریم رب گناینا مې معاف کې شرم پړ دې مو سته امیر دا مدرسہ ستره کې جوړه کې ابوده کې بیا نه پروزیش دنیا او د آخرت ضرورتینه مې پیرا کې. وصلی الله تعالی.